د تخیل تحصیل په شیرانی سیمه کې د تعلیمي بیداری او خواندګۍ مهم ټولو دپاره په لړ کې د سیمې په خلکو کې او ماشومانو ته د علم ترلاسه کولو په اړه ترغیب ورکړی شوی. د اورکزۍ ضلع د کلایا غلجو زیری او سما په مختلفو سکولونو کې د چیف آف آرمی سټاف یوت پیکج لاندې آرمی پبلک سکولونو او کالجونو کې د داخلې لپاره په امتحان کې 1140 طالب علمانو برخه اخیستي. په باجوړ کې د بېلابېلو سکولونو 1000 زیاتو زده کوونکو یو ورځ د پاک پوځ تر څنګ لمانځلې چې مقصد یې د امنیتي ځواکونو د مسلکي مهارتونو په اړه زده کوونکو ته د آګاهۍ ورکول و. عمر رغزۍ سیمه کې بریګیډ کمانډر د مدرسه مبلغ العلوم د کلني سندونو د ویش په مراسمو کې ګډون کړی. کمانډر په مفت تعلیم ورکولو د مدرسې انتظامی ستاینه کړې. تحصیل غلام خان په بانګیدار سیمه کې د سیکورټي فورسز لخوا د نفسیاتو په اړه یو لیکچر کې طالب علمانو ته د فشار نه د بچ کېدو او دماغي استعداد زیاتولو په اصولو باندې لارښوونې شوي. د مومند ضلع په ښځي سیمه کې او د خیبر په مستک سیمه کې په سلهاو ناروغانو ته مفت علاج سهولتونه ورکړل شوي.